او چې الګ ټیک ټاک کوي او جنیم ټیک ټاک کوي الګم فیسبوک کوي جنیم فیسبوک کوي بیا وسو پیدا کیږي دوری واجنیم بیا جات غوړم اوس توجه غوړم باز خلک د وادر کټ کی کینې درې پیرې خطه برکې وي په پالنګ به خېجو ان شاء الله تاسو کلی کې نشته شته تاسو په خاندان په کور کې به ختمې ته به قاری سه مولي سه به ما ته ذاتی خبره مکه ما ته عمومي خبره وکړه دا غي وجه دا چې ته دیندار به قاری سه به حافظ سه به نو ځکه به ختم شي ته خپل کور یاد کړه زدن عمومي خبره کوم دا که شان خبر اوس مې دل پکې اختلاف واچو زه جنگي کېږه دی وی نشته واغې وشته ورلاندې زم تماشا کوم خبر زده اصلاح کوم کنه کوم سنو باقی گئے مخا کنی زمان پس ہوگی سنو دوا دالا پکٹ کی کینی دری پیریخ کتا بارا کئی تجوے سونا فریق کدا خولا کی بگو تم دری پیریخ کجوری بم دری خولا پہلا پا پالن سو خطری اس خو نشتا خدا مشرم سپین کی رسم خیال دی پخفل وقت کدا مزی کڑی کنا زمان سوائی کٹو نمات کری تنر بچی دی سنو بیاو دکی دی سنو چودہ اگست 1947 نو قبر یو مسلمان پلار روانو نو پلار کې خلک ځکم خو بغوري قل للمؤمنین یغض من ابصارهم نگاه جھکا کے چلنا انبیاء کی شان ہے پلار چې ځخ کتب بغوري امیر سی بھی پلار ابو ذللار سو سنتی شپګو دلاری بخته کو نظرونو حفاظت پکو کتب بغوري اس خلق پلار سنگزی تاسو نه یادوم ښه تاسو ټول خلق یادوم ابل ملک کې چي په تاسو د خلکو اطلاق نه کیږي اوس خلق په لار څنګه ځي ک په لار ولا په نظر رانل نو چتونو ته ګوري ک چرته الله ورحمې ده یو مسلمان په لار روانو په هند و جنې نظر لګید نو خو خښوا ا د تبلیغ ولا خبره و ایمان کمزوري په نشو نو لکه سلور میاشتې ولاګا وکړه اللہ دے مونٹو اللہ توفیق راکی وے آمین اندوانو پا سلار وستا سلور میں خواہ خدمال راکی آگے ہوتے مونگ بوتانو تا سجدہ کہ تاسو رب تا سجدہ کہ مونگ ہر جائی تاسو یک جائی مونگ مشرکان تاسو موحدین مونگ بوت پرست تاسو خدا پرست عقیدہ کی چی اختلافی بیاو سر نکا عقیدہ کی چی اختلافی دا ازدواجی تعلقات سیٹنگ قرآن نے ذکر کیا والامتو خیرون التتا تا چی وینز تا دا پارا غرد من مشرکتن اصیل دا ازاد دا خو عقیده خراب دا چې عقیده خراب دا دا اصیل خزینه وینزا غوړه دا وینزا نو چې عقیده خراب بیا سره نکاح وای عیسایانو سره نکاح زر زر وای يهودانو سره نکاح انګريزانو سره نکاح لا پاس پکې انګريزانو سره نکاح کړی تمہاله انقلاب راولي انګريزانو سره نکاح چل انګريزانو سره نکاح کې پہله مسلمان کې چې مسلمان کې به وروسته بعد کې ژوند مخې کنه مړه او سم شمټونګان شمټونګان خاري ما ونه چې چرته تی لا وتونې وکړو ختمونه وکړو ما چرته داسې چرته ویډیو اونې کته چې حاج عمره کړی شمټونګان یادو تاسو خبر پیږي سنو په خبره پويګه پويګه نو کنه پويګه نو سم سم سنو اندوانو سره نکاح پاکستان والو قادیانانو سره نکاح قادیانانو سره نکاح خاچټو رافیزانو سره نکاح هغه ته موږ دویانو یل کوم چار شرطی دل تنه کار خراب دی 2021 والو دل تنه کار خراب دی سنو توجه ان دوانو ته شرط کې خو شرط داري چې کټ کې بده کینو او درې پیری بده خطه برکو تا خو قاری سیب چې اوس ختمه شوی ده خو 182 کسان بدل ته تشریف فرمای او ان شاء الله د حیا د وجب پاسینا قسم ویم چې پاس یو درګه دا کار چا چا کړی حیا د وجب نه پاس یو خل چې پانس ستا د مزو دور دی مولیان دی دا مزه تعالی وکړي چې مونږه آل ته غزا رکو دا خو سوک قربانی کوي سوک مزي کوي کدا سینا دوايا سوک قربانی کوي سوک مزي کوي د اسماعیل په مریه چاړه راخله کې دلته غزوې لالو ته دلته ګډان او چیلو ته ورلاندې وتی الله په غټ اختر کې نصیب کا او زما زما برخه پکې کاوه بارال ان دوه نو ته شرط کې کټ کې بده ښکته بارکو درې پیری سو پیری الله کوي مان مو ته بیا دې مو ته
كم جران كار دي خدري زل بده خط باركي اخ بمبار كار دي كي شي دركي ذاك انت جمعت ده خبر وكش خلق دي وتفو سنو اسنه سبا زم زانه مفتي سردار جوړم پارام کینا ما اوسه پر زانه لام بجلی گرمند جوړ کړی مفتی سردار بته زانه سره جوړ